دخل عندك خبر وهو كمان شيء دراس ما هو سيد دخل في لايك كي عنده رومال غيره سريع هم شيء أركي إذا كشيء ثم رستدي كي نبكار جدا رستدي ولا تاسو غزير أهون نمين أدرك سلامونا هني كيله ترى مات ميمون إزام ستاسو روس ستاسو كربا راس محمد هذي باند أوفيشال بيج ما كدر من دمين أولو دير يا نام أور شاعر راس أرناس تي أو بختو مين شاعر راس أرناس تي او په کوم عمر کې ډېر خسته نامه سه لکړې دا کتاب هم چاپ کړې ده چې قسم نامه ځل ورته هر کله وې ما او ډېر مرګرو را درین کړو چې د لرمان رول لا بدرم ځل هم لا شي دوه مرکم ټکړې دا درې ما ډېر پرمایشونه راتلو دا غي په پرمایش ولې نن راغلی یو بل پروګرام هم سره را جوړ کړې ده نو تپوسونه خو بس تشوي دي د لرمان رول په پروګرام کې درته پدریم ځل ډېر مینو هر کله ډېر زیاته مننه راز محمد صاحب چې پدریم ځل مو په خپل پروګرام کې زموږ مطلب ډېر زیاته مننه ډېر مننه عادل صاحب دا راته وایي څه داسې نوي شعرونه یې څه غزلې څه به راسره شریک کوئ ډېر داسې تازه شعرونه خو به نه وي بهرحال څه لږ ډېر وینو به کڑے واغستا او ځان سره روان نه کړم زی نیلام کړم خو په ځان باندې تاوان نه کړم ډیر ښه داسې تعلیم باندې دې تندر پیو دې صبر کوم چې ډیگری یافته کړم خو خوی باندې انسان نه کړم دا یو ځل بیا داسې تعلیم باندې دې تندر پیو دې صبر کوم چې ډیگری یافته کړم خو خوی باندې انسان نه کړم د قبر جن جانان بارک ونو سو وایم د قبر جن جانان بارک بنور سو آیا مخلند داد چې پزان کړم د ځان نه کړم ډیر د سواد خایست را باندې دمر اثر کړو چې د سواد خایست را باندې دمر اثر کړو چې د خپل جانان خایست نیول د حیران نه کړم ډیر او دا یو غزل چې څو آیا شي زما مرمن کوي سا یا شي زما مرمن کوي ګندل دستن پزې پخانه کوي واه واه هم هغه خلکو ګناوران کړه څوک چې د دې وطن ساتنه کوي هم هغه خلکو ګناوران کړه څوک چې د دې وطن ساتنه کوي دو ورځې پس په مخ د زمکې نیوي څوک چې د دې نظام غندنه کوي ډېر قصدر کوم پزانې فرض ګڼم قصدر کوم پزانې فرض ګڼم په یارانه کې څوک مننه کوي هغه واده شو خو تر روزه پورې زما د حال پټه پوښتنه کوي ډېر هغه واده شو خو تر روزه پورې زما د حال پټه پوښتنه کوي بیا هم چالو زمينه ور نه کړل لاګنې ارمان مینه د زړه نه کوي ډېر زیاته مننه ډېر زبردست ډېر خسته شعرونه دی ویلا داسې یو شعر غزل را سره بلم شریک کړه بس دا بس تازه غوندې کې نو خو دغه دا غزل کې صحیح دی زړه شعرونه دي چې ژوند می رنگونه دی کوم رنگ به تاله خ په کار وی زه در کولای شم که ویني دي د زړه په کار وی دومره هم سترګې کله کول یارانو خوند نه کوي لږ شان د یو بل مجبورۍ ته هم کار ته په کار وي هغې لاسونو کې زه خدای ته ماچه وینم کومو لاسونو کې چې خدای کتابچه په کار وي بل سره ښه کوه ځان سره دی بد په کار وي بل سره بد کوه ځان سره دی ښه په کار وي او مینا مستی خمار زړګی خلا او دا ژوند درمانه زه در کولای شم په دې کې څه په کار وي ډېره مننه څه پیغام ورکول غواړي زموږ د مینوالو بس زه به څه پیغام ورکوم خو دغه لنډه خبره به وکړم چې دراز محمد صاحب دغه پې لایک کوي او نورو ملګرو سره هم شیر کوي ځکه چې دومره ستړی کوي نو په کار دې دغه ستړی ورته تاسو غزه راولئ ډېره مننه ډېره الله اخیری کې یو شعر غزل را سره بل شریک کوي پروګرام به بس سکنه ما خام دی سین غاړه د جانان دی او خو برش په وینم په نیمګړې مې ارمان دی یارانو محبت کې چردګټ چا و نه کړه یارانو محبت کې خو بس سر اثر تاوان دی ټپي استاد مینه کوټه ذکر اساسيږي دادل دغه زما د اوخ کوشړه خو باندې باران دی د چاله برکت مې لمن داغ دار شوی د چاله برکت مې شلې دلې هم غریوان دی دغه مونږ ونه لیدو چې ستار مان وسنګ وي دغه لک شانتي وایا کده چا بشان دی ډېر زبردست ډېر خسته شعرونه ویل زما خو ډېر خوښ شو امید لرم ستاسو هم خوښ شي او ډېره مننه کوم ډېر شکریا ادا کوم او زه د سالار صاحب ډېره مننه کوم کیمرې ته ناست دی کیمرې په شا دی ډېره مننه کوم موږ له دا پروګرام را جوړی موږ سره هلې ځلې کوي او زه د ټول ټیم ډېر شکریا ادا کوم د بلې مرکې پورې د تاسو نه غواړم اجازت د الله په امان